أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون صدق الله مولانا العظيم. ثم قيل لهم بیا به اویل شي دوی ته اینما چرته دی هغه څه کنتم تشرکون چې تاسو به شریکول من دون الله سوا د الله نه قالو دوی به وایي ضلوا عنا رکشول زمونږ بلکې لم نکن ندعو من خو عبادت نہ کولو من قبلو د دین وړاندې شیئا د سسیز کذالک دغ شانتی یضل الله گمراہ کئی اللہ تعالی الکافرین کافران ذالکم دا عذاب پتاسو بما زکده کنتم چتاسو با تفرحون خوشحالی دلی فی الارض پزمکا کی بغیر الحق پناحکا وبما کنتم او په وجه د اغس چې تاسو به تمرحون غرور کول ادخلوا داخل شي تاسو ابواب جهنم دروازو د دوزخ ته خالدین فیها ہمیشہ به یہی پاغی کی فبئس پس بد دے مسوى المتکبرین زائد تکبر کون کو فاصبر پس صبر کوا ان وعد اللہ بے شکا دا اللہ تعالی وعدہ حق رختین دا فاما پس کچری نرینکا من اخایتاتا بعض الذی سحسا دا اغا عذاب چی نعیدهم مونگی وعدہ کو دوی سرا او نتوفینکا یا مونگا روح قبض کستا فیلینا پس زمون طرف تبا یرجعون دوی واپس را گرزولش ولقد ارسلنا او لیگلیو مونگا رسولن پیغمبران من قبل کا د دین اوران منهم بعض د دوینا من اغسوک دی قصصنا د کوم حال چې واورولو مونږه علیکا تاتا ومنهم من او بعض هغه دي چې لم نقصص نه دی اوروله علیکا تاتا وما كان لرسول او نو حق د هیڅ یو پیغمبر
ان یاتیا چې هغه راوړي بآیت سموجزه الا باذن الله مگر د الله په حکم. فاذا جاء امر الله بیا هر کله چې راغی حکم د الله قضی بالحق نو فیصله وکړي شو په انصاف سره. وخسر او تاوانیان شول هنالک دغه وخت المبطلون اهل باطل. سورہ مؤمن 73 نمبر آیت نواخلی 78 پورے تلاوت ترجمه تاسو واوریدا. دا هغه خلکو تذکرہ چې کوم د الله رب العزت په آیتونو کې نخو کې کتابونو کې وحی کې رسولانو په باره کې د انکار رویه او د جنگ جګړې صورتحال اختیاري نو د هغه په باره کې تذکرہ روانه ده. لومبه الله تعالی هغه طرف ته توجه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د نور مسلمانانو وکړه چې تاسو دغه جګړمار خلک نه دي لیدلي چې د الله په آیتونو کې د الله په حکمونو کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په وحی کې دنیا ته د هغه راتلو کې د هغه پیغمبرای کې هغه جګړه کوي. جګړه مطلب دا دی چې انکار کوي. الله تعالی تاسو ته ان یصرفون د دې کم طرف ته روان دي کم طرف ته اړولې سم لار دی تخکاری کی او هغه نه باوجود دی په غلط لار روان دي. نو د دې دو وجوهات او د دې دو صفات یا دوا د دې نخي هغه الله تعالی بیان کړي. کذبوا بالکتاب چې دا هغه خلک دي چې د الله کتاب دروغ غړي. او دویم نمبر باندې بما ارسلنا به رسولا رسولانو باندې څه نازل شوی دي دا غي د انکار کوي. نو د یو رسول انکار او د ټولو رسولانو انکار په برابر دی. کچری یو کس د قران کریم انکار کوي نو د داسې د لکه تورات انجیل زبور او د سلو صحیفو ټولو انکار کوي. او دا شانتي یو پیغمبر نه مانی د دې یو انکار د ټولو انکار برابر. نو دای ته ویل شي چې ډېر ضرب تاسو معلومات نشي هوا بشي تاسو او هغه زر نه مراد د قیامت ورځ ده چې د دې سټونو ته توقونه واچول شي او زنجیرونو کې دای لاس او خونه تړل شي او فرښتې دای راخ کی او جهنم ته ولي. دغه وخت به دای ته ویل شي اينما کنتم تشركون هغه تاسو چې وا من دون الله دا الله نه علاوه نور معبودان جوړ کړي او هغه ته به आवाजونه کول دا هغه عبادت کو دا هغه په نوم باندې منښت تاسو چې نو منلې دا هغه په نوم باندې قرباني کوله دا هغه نه اولاد غوښته دا هغه نه باران غوښته دا هغه نه د رزق وسعت او فراخي غوښتله دا هغه مخه ته تاسو سجده رسوي دا هغه مخه ته تاسو لاسونه پورته کړیو دعاګانې مو غوښتلې کوم دی هغه څه شو هغه نو دای به وي چې ضلوا عنا هغه نن موږ ته نه ښکاري هغه موږ نه روک شو چې دا وای نو ناڅاپه به ذهن ته راشي او هو دا خو موږ د خپل کفر او د شرک او انکار کولو خپل اعتراف وکړي چې موږ دنیا کې دا کړی نو زه یو بل کار کوم او هغه دا چې اړو د دې به انکار کوم چې موږ دنیا کې کفر او شرک کړل نو سبا وي لم نکن ندعو من قبل شيئا موږ خدای الله نه علاوه د بل چا عبادت نه کړی موږ خو بل چا ته سجده نه لګول موږ خدای الله نه علاوه بل څه خپل معبود نه دی جوړ کړی. کذالک یذل الله الکافرین الله تعالی وی چې د کافرانو همدغه حال دی گمراهی دنیا هم ټول په دروغ تیر کړه او آخرت هم دروغ وي حالانکه الته کې د دې دروغ با فورا ونیسل تر دې پونه چې پیغمبران به وایي چې مونږه دې تاسو پیغام رسول نو دې وایي انکار وکړي دې وایي چې مونږ ته دې نه دی راغلی دې هم ته هیڅ نه دی ویلي دې هم ته توحید لار نه نه کوي الله دې یووالي خبره مونږ ته نه کړي یعنی هغه پیغمبران به دا وځل کې نو دنیا کې هم دا کارو کا الته هم دا بیا به الله رب العزت امت محمد صلی الله علیه وسلم هغه باندې گواه او
الله دې مونږه هم هغه کې شامل کړي مونږه گواهی ورکړو او مونږ وایو چې اے باری تعالی ستاسو دې پیغمبر دې قوم ته ستا پیغام رسول دی او قوم بیا انکار کوي هغه دې ټولو ورسره راغلي دې څنګه گواهی ورکول شي نو بیا به ورته مونږ وایو چې باری تعالی ستاسو پاک پیغمبر علیه السلام چې مونږ لا کوم قران راوړل هغه قران دا د گواهی ورکړي وا چې دې پیغمبر خپل قوم ته ستا پیغام رسول نو الته کې به بیا گواهی ومنل شي چې زه هم برحق زما پیغمبر هم برحق او زما قران او کلام چې زما کلام دی هغه هم برحق او تاسو هم رښتینی نو بیا دې پسې دې سره د انکار څخه گنجائش دی بیا دې کې دا هر یو کس لازم پی هغه گواهی ورکړي بیا دا هم انکار نشي بیا دې خپل لاس او قوت او سرمنه ته وایي چې تاسو د خوشحالولو لپاره موږ د دنیا کې تاسو د مزو لپاره دا ټول کارونه کړی دي نو د الله څخه دې به وایي الله تعالی دې له وجه به وایي چې دنیا کې همغه په خبرې کولو باندې قادر نه وو چې موږ به الته هم باندې کړی وي تاسو ذالکم دا چې کوم عذاب دی وجه صدا تفرحون فی الارض بغیر الحق تاسو به دنیا کې اکړ او غرور تکبر او لویۍ سره په دې ځمکه ګرځېدئ خپل خبرې ته تاسو حق وي د پیغمبر خبره به تاسو سپکه ګڼه دا و تکبر دا و لوی خپل خبره به صحیح ګڼله او پیغمبر چې به ورته حق خبره کوله نو د هغې به انکار نو ځکه نن ادخلوا ابواب جهنم خالدین د جهنم ټول دروازې نن ستاسو لپاره کلاوي دي داخل شي په دې کې او ډیر بد ځای دی د کبرجنو لپاره د خلکو لپاره چې دنیا کې تکبر او لویي کړي او نبی علیہ السلام د بیا تسلی ده چې دا خلک داسې دي چې دا هر پیغمبر سره دی دا چل کړي ځکه تاسو صبر کوئ د الله وعده بالکل رښتینی ده هغه راتلونکې ده او هغه وعده چې راشي دی به زموږ ملاقات تاسو هم او دی زموږ ملاقات لپاره راځي دی به بیا دا وي چې زموږ منپسند معجزه مونږ ته وکړو مونږ به ایمان راوړو پیغمبر علیه السلام ورته وایي چې دا خو زما کار نه دی معجزه خو د الله قدرت الله حکم دی ظاهري کې د پیغمبر د لاسه خو د الله په حکم سره چې کله دا حکم وشي نو اوخه تاسو ته وکاري انو وی کچره مونږه بل فرض الله تعالی وی کدی ته مونږه دغه معجزې اوم خو یا معجزه سره چې دی وی عذاب راول مونږ باندې کدا عذاب ته مونږ راول یا مونږه تاسو لا وفات کړو فیلینا یرجعون راتل خو مونږ سره تاسو هم ودی او دا تاسو یو پیغمبر نه تاسو نه مخکې مونږ روان دي بشمیر پیغمبران را لګلي رسولا من قبلک هغه کې بعض داسې دي قصصنا علیک دا هغه مونږه واقعات کسی هغه مونږ تاسو ته بیان قرآن کریم کې ټوټل 26 پیغمبرانو نمونه راغلي دا شان احادیث کې بعض پیغمبرانو نمونه راغلي یو لوی تعداد دی من لم نقصص علیک دا هغه مونږه اړو تاسو ته بیان نه دی کړی نو د یو رسول د پارا دا اډوشتنا ان یاتی بآیه الا باذن الله چې دا الله د حکم نه بغیر هغه یو معجزه خلق ته معجزه الیخی هغه خول شي لکه صالح علیه السلام نه هغه د معجزې طلب وکړ چې دا غټ دی اوچوي او دینه له بلار با او خچین راوځي بیا هغه دی لنګ شي هغه د چانه وخت صالح علیہ السلام دی غټه ته اشاره ونه کړ چې دا چلو کا بلکې الله نه سوال وی الله دې ته دا معجزه و د عیسی علیہ السلام کوم وی چې مونږ باندې یو داسې د سرحان نازل کړه د اسمان نه چې هغه کې هر قسمه کہانی زمونږ د خواهش مطابق هر څه یې پکې راپاره هغه ورته دا الله نه یری کې تاسو کوي
هغه نه موږ صرف د زړه د اطمینان لپاره دا کوو. نطمئن قلوبنا چې زموږ زړونه مطمئن نور څه. او موږ به هغه ورځ بیا ځان لپاره عیدن د اختر وګرځو چې په دغه ورځ باندې د اسمان نه موږ باندې کانا نازل شوی. نو عیسی علیه السلام د الله نه سوال وکړ چې الله مو زما قوم داسې غواړي دی باندې نازل. نو دا د پیغمبر اختیار نه دی، اختیار د الله. پیغمبر د الله سبس معجزه او معجزه وایسه خرق عادت، خلاف عادت، خلاف عقل. عقل یې نه مني، عادتن دا شی نه کیږي. هغه د پیغمبر د الله سوشي نه ته موږ معجزه وایي. او کدی دا الله د یو نیک بندا یو ولی د الله سوشي نه ته موږ کرامت وایي. او یو دریم شی دی کوم هغه ته موږ استدراج وایي. که یو د کافر نه یا د یو نافرمان نه یا د یو فاسق د لاسه ادا سي کار وشي چې هغه د عقل خلاف دی. مثلا هغه هوا کې الوز خلکو ته داسې وکړي، دې ته استدراج. نو دا درې سيزونه دي. فاذا جاء امر الله، او د الله حکم چې کله راشي، قضي بالحق، بیا د هغه انصاف سره فیصله. وخسر هنالك المبطلون، او تاوانیان شي پکې هغه خلک چې کوم اهل باطل، چې کوم په دروغ، چې کوم باطل والا، چې کوم شیطان پیروکار، کفر او شرک والا لارې اختیار کړې و. نو دغه وخت کې هغه عذاب کې هغه تباہ برباد شي. لکه غزوه بدر کې د الله رب العزت حکم سره مسلمانان چې دا غي درې مېسو وصله ور سره بالکل لګوا، الله مدد ور سره. او یا کافران غټ کافران قتل او یا دا غي هیڅ دا د الله رب العزت طرف نه د مسلمانانو د لاسو کافر ته هغه تاوان او نقصان ورسول. دا د الله حکم. الله تعالی دې مال تاسو عمل کول توفیق راکړي. ثم قيل، بیا به ویل شي لهم دویتا اینما چرته دی اغس کنتم تشرکون چې تاسو به شریکول من دون الله سوا د الله نه. قالوا دوی بوای ضلوا رکشل عنا زمونا بلکې لم نکن نو مونگا ندو عبادت کولو من قبلو دین وړاندې شیئا نسسیز کذالک دغشان یضل الله الکافرین گمراہ کئی اللہ تعالی کافران. ذالکم دا عذاب پتا سبان دے بما زکدے کنتم چتا صبح تفرحونا خوشالی دلئی فی الارض فی پزمکا کی بغیر الحق پناہ کا وبما او پوجد اغس کنتم چتا صبح تمرحون غرور کولو ادخلو داخل شیطاسو ابواب جہنم دروازو د دوزختا خالدین فیہا ہمیشہ بیئی باغی کی فبئسا پس بد دے مسو المتکبرین زائد تکبر کون کو فاصبر پس صبر کوا ان وعد اللہ بے شک وعدہ دا اللہ حق رختین دا فاما پس کچری نرینکا منگ اخایو تاسوتا بعض اللذی بازی حصد آغی عذاب اللذی نعدهم اغچ منگ وعدہ کو دوی سرا او نتوفینکا
या मुंगा रूह कबज कुस्ता फैलैना फज़मू तरफ तबा युरजाऊन दोई वापस रागर जोलेशी वलक़द अरसलना अवली गलियो मुंगा रसुलन पैगंबरान मिन क़ब्लिका ददीन औरांदी मिनहुम बाज़ दोइना मन अगसूक दी कससना दकमो हाल ची वावरो मुंगा अलैका ताता व मिनहुम मन औ बाज़ आगदी ची लम नक़सुस नदे औरोले अलैका ताता व मा काना औ नौ हक ले रसूलिन द हिस पैगंबर अन यातिया चा गराउड़ी बि आयतिन समोजिजा इल्ला बिइज़्निल्लाह मगर द अल्लाह का हुक्म फैज़ा जाआ ब्या हर कल चिराग अमरुल्लाही हुक्म द अल्लाह खुदिया नो फैसला उकड़ेशवा बिलहक़ इंसाफ सरा व खसिरा औ तावानियान शुल हुनालिका दग वक्त अल मुब्तिलून अहले बातिल। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा अस्tur औरातिना व मिन रवातिना अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा अल्लाहुम्मा अश्फि मरज़ाना व मरज़ल मुस्लिमीन रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहम।